د قران ژباړه. لایق د سنا خالق د دنیا د قران مخلوقات ای مولا غنی مولا سبحان الله بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم واجعل لي لسان صدق في الآخرين دمنار اسلامي راديو قدر من اوريدونكو السلام عليكم ورحمة الله وبركاته درانو اوريدونكو داد قرآن کريم دا ترجمه خبرونا دا ننني در زمونگا سورت الشعراء شپگشتم سورت ته په ترتیب مصحفی کې او سلورات اوم آیات شروع کیږي. د آیات کریمه مناسبت د ماقبل سره واضح ده غدا ده چې مخکې ابراهیم علیه السلام واقع روانه وه او د هغه دعا وه چې رب زما ما ته پویه په نصیب کې او ما د صالحانو سره ملګری کې. دلته باقی دعا د هغه ذکر کوي چې وایي وجعل لی لسان صدق فی الاخرین او وګرځې زما د پاره ژبه رښتینې په وروستنو کې. مراد د دې نه ذکر نیک دی او مدح او صفت دی او دا دعا الله تعالی د ده قبوله کړې ده. واقعي چې ابراهیم علیه السلام څوک یادوي نو په نیک نوم باندې یادوي او ځان له مسلمانانو کې نه بلکې یهود هم په نیک نوم یادوي او دارنګې نسوارا هم. وجعلنی من ورثة جنة النعیم او وګرځې ما لرا ای رب زما من ورثة جنة النعیم د ورثو د جنت چې د نعمتونو والا دی. وګورئ ابراهیم خلیل الله هغه د الله نه غوښتنه کوي چې څه غواړي د الله نه غواړي او سوال کوي چې یا الله ما جنتی وګرځې وغفر لابي او بخښنه وکړي زما پلار ته انه کان من الضالین یقینا دی او د ګمراهانو نه. نو دا هغه وعده کړې وه نو هغه وعده یې پوره کړه خو دا اله دا دعا یې کړې وه چې دای له منې شوی نه و. کله چې بیا منې شو نو ورنه بېزاره شو. ولا تخزنی یوم یبعثون او مه شرمنده کې ما لره ای الله په هغه ورځ چې راپورته کېدلی به شي دا خلک په ورځ د قیامت یوم لا ینفع مال ولا بنون هغه ورځ چې نفع به نه شي رسولی مال او نه اولاد إلا من أتى الله بقلب سليم مگر ما سوک چراته کی الله ته پزل روغ قلب سليم اغه زړه دې چې اغه شرک نه پاکي اغه د ګناونو نه پاکي اغه د حسدونو نه پاکي نو دا قلب سليم دې چې اغه پاک زړه روغ زړه نو بیا د ته نه پرسولې شي مال اولاد نه پنشی د سواله. و اوز لپت الجنت للمتقین او نجد بکلشی جنت د پار د پرزگارانو و برزت الجحیم للغاوین او خکار بکلشی جهنم د پار د سرکشانو و قیل لهم این ما کنتم تعبدون او بولشی دویتا چه چیرته دی هغه چې وایي تاسو بندګي کوله من دون الله ما سوا د الله نه هل ینصرونکم او ینتصرون آیا دوی مدد کولی شي ستاسو او یا دوی بدله اخیستلی شي فکبکبوا فیها هم والغاوون پس نسکور به کړی شي دوی په دې جهنم کې نسکور به ور وغورځولی شي دوی او سرکشان
وجنود ابلیس اجمعون او لخکر ابلیس طول قالوا او بوایدوی وهم فيها يختصمون او دوی با پدی جهنم کی جگڑی کئی سبوائی تالله ان کلنا لفی ضلال مبین قسم پا اللہ چیقینا اومنگا پا گمرا اخکارا کی اذ نسویکم برب العالمین دا دی وجنا چمن برابر ولی تاسو در رب العالمین سرام پا محبت کی او پا عبادت کی او پا خلق نه برابر اول چې الله مخلوق پیدا کړی دی او دویم نه داسې محبت کې شریک کړیو برابر کړیو څنګه محبت چې الله سره کوو نو دوی سره هم کوو او د الله بندگی کوله الله نه غوښتنه کوله نو د دوی نه هم کوله وما اضلنا الا المجرمون او نه دی گمراه کړی موږ لرا مگر مجرمانو نو مخکې ورته استادان او مشران ویلا اوس ورته مجرمان ویلا فما لنا من شافعین پس نشته موږ دپاره سفارش کوونکي ولا صدیق حمیم او نو دوست ګرم یو سی دوست نشته فلو ان لنا کره فنکون من المؤمنین که چېرته وی زموږ دپاره واپسی دنیا ته نو شوی به وی موږ د مؤمنانو نه ان فی ذلک لآیه یقینا په دې مذکور کې خامخا نخدا عبرت ته وما کان اکثرهم مؤمنین او نه دی اکثر د دوی نه مؤمنان و ان ربک لهو العزیز الرحیم او یقینا رب ستا خامخا دا دی زورور رحم والا کذبت قوم نوح المرسلین نسبت د دروغ کړی و قوم د نوح علیه السلام لیږلی شوو ته اذ قال لهم اخوهم نوح الا تتقون څه وخت کې چې وویل له دوی ته ورور د دوی نوح علیه السلام ولې تاسو نه یېرېږئ د الله نه انی لکم رسول امین یقینا زه ستاسو دپاره رسول ما امانتګر فاتقوا الله د الله نه وویرېږئ واتیعون او زما تابعداري وکئ وما اسألکم علیه من اجر او زه نه غواړم د تاسو نه په بیان د دې دین څه مزدوري ان اجر الا علی رب العالمین نه د مزدوري مگر په رب العالمین دا هر نبی دا خبره کړې ده فاتقوا الله واتیعون د الله نه وویرېږئ او زما تابعداري وکئ قالوا انومن لك واتبعك الارذلون او الذي آیا موږ ایمان راوړو پتا او باور او اعتماد کو استاد خبرو او حال داده چې تابعداری کړلستا رزیلان او خلکو نو چون کې د انبیاو اتبا اکثر چې دی آغا مساکین او پخراوی نو د ده تابعدارانو اکثر پخرا ولی مالداران مسوی هغه په خپله مستۍ کې حق ته زر نه تابع کیږي نو وی ویل چې دا خو زمونږ په نظر کې سپک خلک دي نو د باطل پرستو په نظر کې دنیا یو عظیم شی دی غټ شی دی نو دا مالداره خلک نه دي په کم یې ورته کتل خو لیکن اسلام دین د توحید دین او د هر نبی دین کې هغه څوک معظم دی چې هغه کې تقوا وي مال ته چې دی څه اعتبار نشته مالدارۍ ته او بلې دا ویل چې دا اسې تا ته مطلب دا دی چې دا خلک چې دي د زړه نه مؤمنان نه دي دا اسې ریاکاران دي ریاکاري کوي او دا د زړه نه نه دي قال نو ویل نوح علیه السلام وما علمي بما كانوا يعملون وما علمي او نشته د علم زما په هغه څه چې دوی عملي کوي زه ظاهر د دوی ته ګورم نور زما علم نشته چې دا د زړه نه دي او که نه دا ریاکار دي دی باندې زما علم نشته ان حسابهم الا علی ربی لو تشعرون نه دی حساب د دوی مگرم زما په رب باندې دی کاش تاسو پوهېدلی
وما انا بطارد المؤمنين او نیمز شړون کې د مؤمنانو ان انا الا نذير مبين نیمز مگرم ورون کې مخکارا قالوا لئن لم تنته يا نوح لتكونن من المرجومين او لدوی کجیت تمن نشی اے نوح د دې خبرونا او زمونږ د باباګانو د سپکاوینا دا چې د بویللا چې دا باباګان دا ستاسو معبودان ندی او دا څه نشي کولی دا له ندی نو دې ته دوی د باباګانو او د بزرگانو سپکاوی ویو نو کته د دغه خبرو نه منې نشي نو خامخا شی به ته د سنګسارانو نه مرجومین په کانو به دې مولو ته به د رجم والاو نه شي تا به مونږ رجم کو سم سنګسار به دې کو. قال رب ان قومی کذبون نو دغه وخت کې دې مایوسه شه او دې چې دې دعای شر کوي په خپل قوم باندې نو ویل ده خیره به زما یقینا قوم زما ما ته نسبت د دروغو وکړه. فافتح بيني وبينهم فتحا نو ته جدای راوله په ما بین زما او د دوی کې فتحا جدای ښکارا ته فیصله وکړي په ما بین زما او د دوی کې فیصله ان جدای راوله. ونجني ومن معي من المؤمنين او نجات راک ماتا او هغه څوک چې د ما سره دي د مؤمنانو نه. فانجیناه پس مونږ نجات ورک دلرا ومن معه فی الفلک او هغه څوک چې د ده سره و په کشتۍ فی الفلک الماشون په هغه کشتۍ ډکه کړی شوي کې. ثم اغرقنا بعد الباقین او بهم غرق له وروسته دینا هغه باقی ځکه باقی نور څوک مسلمانان پاتې نه و نو باقی ټول غرق شو. ان فی ذلک الآیه یقینا په دې مذکور بیان کې خامخا نخه ده او عبرت دی. وما کان اکثرهم مؤمنین او نو اکثر د دوی نه مؤمنان دا لفظ به ډېر راځي چې اکثر مؤمنان نه دي. وإن ربك لهو العزيز الرحيم او يقينا رب ستا خامخا امداد زورور او درحم والا. كذبت عاد المرسلين نسبت دو دروغ کړي وعديان او لګلې شوتا د یو پیغمبر تکذیب دا د ټول انبیاو تکذیب دی. اذ قال لهم اخوهم هود الا تتقون سواخه چې ول دوی ته ورور دو دوی هود علیه السلام ای ولی نیریږی د الله نه دا د دې دینی ورور نه و خو نسبی خو یو کنه. انی لکم رسول امین یقینا زستاست پاره رسول ما امانتګر ار رسول دا امین دی په وحی باندې او دا رنګ امین دی په اماناتو د خلکو باندې او امین دی په هغه پیغام باندې چې چا رالیږلی دی د هغه د طرف نه. نو زه رسول ما امین یمه ما خیانت نه دی کړی د ځانه خبره نه کومه ما هغه امانت تاسو ته رسومه. فاتقوا الله نو د الله نه وویرېږئ واطیعون او زما تابعداري وکئ. تقوا چونکې عبادت دی نو دا د الله په کار دی او تابعداري دا چونکې طریقه د عبادت دا طریقه د عبادت ته نو اطیعون زما تابعداري وکئ په دې عبادت کې چې زه دا طریقه درته وښیمه نو د الله نه یره وکئ او زما تابعداري وکئ ما پسې راشئ ما مقتدا او مشر وګڼئ. وما اسألکم علیه من اجر او زه نه غواړم د تاسو نه په بیان د دې دین څه مزدوري ان اجر الا علی رب العالمین نه د مزدوري زما مگرم په رب العالمین دا نو تاسو نه خو څه زه مزدوري غواړم نه او نه تنخوا غواړم چې تاسو باندې هغه کار درون شي او ووایئ چې موږ یې نشو ورکولی نو تاسو ته خو زه دا بیان مفت کوم ستاسو په کې څه تاوان دی. اتبنون بکل ریع آیه تعبثون آیا جوړوئ تاسو په هر دره کې یو نخه چې تاسو عبثیات کوئ
بیکار او بے پایدی ری چې د درې ته ویلې کېږي د دوو غرونو مینځ کې دره ولاره او ری ډېره کوي او غونډۍ ته هم وایي په هره غونډۍ باندې تاسو یو نښه جوړوئ او تعبثون عبث کار کوئ. په دې کې چې دی دا د اوسنو حکومتونو دا مینارونه هم شامل دي چې داسې یو غټ مینار جوړ کړي او غټه پایه جوړه کړي بس په هغې باندې داسې نوم کېدي د فلاني چوک او مینار پاکستان او مینار فلانی شي بے پایدې په هغې باندې دونه خرچې وکړي. دا ډېر غلط کار دی چې بے پایدې جوړوي. وتتخذون مصانع لعلكم تخلدون او جوړوي تاسو پخې بنگلې لکه چې تاسو بیستئ همیشه به په دې دنیا کې استئ. نو دا ډېرې قوي او پخې بنگلې جوړول هم په کار نه دي. دونه اندازه کې کور جوړول په کار دي چې ګزاره پرې وشي او ضرورت پرې راپه شي او ډېرې پیسې مصرفول دا ښه کار نه دی. دا د دوی هغه فسادات ذکر کوي او څه وخت کې چې تاسو حمله وکوئ په مسافرو نو حمله کوئ ظلم کوونکي. نو دا مسافر چې به ورته کمزور ښکاره شو نو بس خپل زور به ورته ښکاره کوو نو قسمه قسم ځورونې به ورکولې او دا د دې بعضو خلکو عادت دی د دې لوپر ټاپ چې پیړ بدنې ښه صحت او قوت الله ورکړی چټیب چټی به په دا کمزوري چې دی ځوروي او ظلم به پرې کوي. دا ډېر غلط او ناروا کار دی. فاتقوا الله واطیعون پس یره وکئ د الله نه او زما تابعداري وکئ. واتقوا الذی امدکم بما تعلمون ویرېږئ د الله هغه ذات نه چې درکړی دي تاسو ته یعنې زیتې کړي دي تاسو لره هغه څه چې تاسو یې پیژنئ. تاسو ته پته ده امدکم بانعام وبنین زیتې کړي دي تاسو لره څاروي او زامن. تاسو له مالداري درکړې ده او اولادونه درکړې دي وجنات وعیون باغونه او چینې دا لوی نعمتونه دي چې الله تاسو له درکړي دي. ان اخاف علیکم عذاب یوم عظیم یقینا زه یریږم په تاسو باندې د عذاب د ورځې لوی. قالوا سواء علینا اوعظت ام لم تکن من الواعظین اول دوی برابر خبره ده په موږ باندې که ته وعظ وکړې موږ ته او که ته نشې د وعظ کوونکو نه. څوک وایي خانده او ناخانده برابر استه وعظ کې او که نه کې موږ ته یو شان ته ده له منوی نه. ان هذا الا خلق الاولین نه ده دا عذاب مگر دا عدد ده دا اولنو وما نحن بمعذبین او نه موږ عذاب کړی شوي. ته چې وایې عذاب راځي او عذاب راځي او یا په پلانو خلکو راغلی دا خو یو عادت دی لکه دا دهرین وایي دا ګردشته زمانې دی. دا خو یو عادت دی چې بعضې خلک کله چې دی په نعمتونو کې او بعضو باندې مصیبتونه راشي نو دا عادت دی راځي کله چې دی یو شانت حالت یې کله بل شانته. نو دا خو عذاب نه دی چې موږ د راکړی کېږي په سبب د ګناه باندې دا هغه عذاب نه دی بلکې دا عادت دی او طریقه ده چې کېږي او یا اشاره کوي د خپل دین ته. ان هذا نه ده دا طریقه زموږ الا خلق الاولین مګر دا دین دی د اولنو خلکو موږ هغې باندې روان یو. او یا هذا د قرآن کریم ته اشاره ده د ستا بیان ته نه ده دا الا خلق الاولین مگر دروغ دي دا اولنو او نه موږ عذاب کړی شوي موږ عذاب نه راکړی کېږي. فکذبوه نو نسبت د دروغو یې ورته وکړو دروغجن یې وګڼه. فاهلکناهم نو موږ هلاک کړ دوی لرا. ان فی ذلک لآیه یقینا په دې مذکور کې خامخا نښه ده او عبرت دی. وما كان اكثرهم مؤمنين او ندي اكثر دوينا مؤمنان وان ربك لهو العزيز الرحيم او يقينا ربستا خامخا داده
زوراور او درحم والا. کذبت ثمود المرسلین نسبت د دروغو کړو سمودیانو لیږلی شو تا پیغمبرانو ته. مخکې مونږ وویل چې تکذیب د یو پیغمبر دا د ټول انبیاو تکذیب دی، کنه نو د دوی پیغمبر خو یو و چې هغه صالح علیه السلام و. اذ قال لهم اخوهم صالح الا تتقون سواخ که چې وویل دوی ته ورور د دوی صالح علیه السلام، ای ولې نه یریږئ د الله نه، ان د الله نه ویریږئ. ان لکم رسول امین یقینا زه یم ستاسو لپاره رسول امانتګر. ګوره دم دا ویلي چې زه امین یم. فاتقوا الله واطیعون پس ویریږئ د الله نه او زما تابعداري وکئ. نو امانتداری دا صفت د انبیاو دی. نو هر هغه څوک چې ځان کې دا صفت پیدا کړي نو دا ډېر اوچت صفت دی. وما اسألكم عليه من اجر او زه نه غواړم د تاسو نه په بیان د دې دین څه مزدوري. ان اجر الا علی رب العالمین نه ده مزدوري زما مگر په رب العالمین دا. اتترکون فی ما هاهنا آمنین آیا پرې بخودلی شئ تاسو فی ما په هغه نعمتونو کې هاهنا چې دلته دې دنیا کې دي آمنین او په امن به یې. فی جنات و عیون په باغونو کې او په چینو کې و زروع او په فصلونو کې و نخل او په کجورو کې طلعها هضیم چې غنچکونه د هغې دې نرم. و تنحتون من الجبال بیوتا فارحین او تراشی کنی تاسو د غرونو نه کورونه فاهرین. فارحین معنا ده چې خپله هوښیارتۍ ښکاره کوونکی استئ. فارحین معنا حاذقین او ماهرین، ښه په مهارت او په پویه باندې دا کورونه جوړوئ. او واقعي که دغه مدائن صالح ورته وایو اوس دغه منطقې ته چې د صالح علیه السلام قوم په دې غرونو کې کوم کورونه کنستلي نو اوس هم شته، نو حیران به د هغوی مهارت او پوهې ته لاړ شئ چې په هغه زمانه کې دا اوسني سامان آلات نه و چې تیږه اوتراشي. اوس خو تیږې اره کیږي برابرېږي، نو دا سامان آلات هغې وخت کې نه و. دوی په څه قسم سره دغه تیږه وتراشله او په منځ کې ورته کوټه جوړه کړله، نو حیران به ورته لاړ شي واقعي چې خپله هوښیارتۍ ښکاره کړې ده. فاتقوا الله واطیعون پس د الله نه ویریږئ او زما اطاعت وکئ. ولا تطیعوا امر المسرفین او تاسو تابعداري مه کوئ د امر د زیتی کوونکي دغه نه کسانو چې زیتی کوو. الذين يفسدون في الارض ولا يصلحون اغا کسان چې فساد کوي په ځمکه کې او اصلاح نه کوله. قالوا انما انت من المسحرين او الذي چې یقینا ته د جادو کړې شو نه پتا خو څه جادو شوی دی. ما انت الا بشر مثلنا نه ته مگر بشر انسان زمن پشان. فات بآیت ان کنت من الصادقین راوړه یو معجزه که چېرته یې ته د رښتونو نه. او وایي دی ورنه وغوښته چې یو نښه راوړه او بیا یې وویل چې د دې تیږې نه دې دا یوه اوښه راوځي او هغه دې پلار به یو زموږ مخکې دې لنګه شي. نو دا تاریخي واقعاتو کې راځي چې دغه بیا د تیږې نه ورته راووته. قال هذه ناقة لها شرب ولكم شرب يوم معلوم وتول صالح عليه السلام جدا وخدا ندا وخ ان دا تاسو نه خوخت و معجزه نو داغه دادا. لها شرب چد دې د پاره نوبد سکول دو بوده. ولكم شرب يوم معلوم او استاد ته پاره نوبد سکول دو بوده ورځ معلوم دي. یو ورځ به ستاسو یوه ورځ به د دی نو دی اوبه هم ډېر اسکلې خو شودې هم ډېر کول چې دغه ټولې منطقې خلکو ته شوده رسول. ولا تمسوها بسوء فیاخذکم عذاب یوم عظیم او مه رسوئ تاسو دې ته تکلیف
کنو بانی ستا اسلر عذاب دور زلوی فاقروها پس زخمی اکلا امر اکلا دا کار یو کرده و خنور ور بانده جده رازی و فا اسبحو نادمین پسو گرزی دل دو اخ پیمانا فا خده هم العذاب و پس ونی و دوی لر عذاب دا پاسات دیس توبه نده استلی چه کل عذاب راغ دو اخ پیمانا شو بیو تا پایده نرسولا ان فی ذلک لآیه یقینا پدی که خامخا د نخد عبرت و ما کان اکثرهم مؤمنین او نو اکثر د دوی نه مؤمنان و ان ربک لهو العزیز الرحیم او یقینا ربستا خامخا دا د زورور او مهربان زورور که دوی ته یعنی دمکی ده چې تاسو هر څومره مطلب دا دی غرور وکئ په خپلې مالدارۍ په خپل ملاتړ په خپل صحتونو الله نه نشئ زورور کیدلی الله زورور ذات دی او که توبه وباسئ نو الله مهربان دی ستاسو به توبه قبوله کړي نو دی کې ترغیب دی په رحیم کې آ توبې ته کذبت قوم لوط المرسلین نسبت د دروغو کړی و قوم د لوط علیه السلام لیږلی شوو ته اذ قال لهم اخوهم لوط الا تتقون سواخت چې وویل دوی ته ورور د دوی لوط علیه السلام چې تاسو ولې نه یېرېږئ د الله نه انی لکم رسول امین یقینا زه یم ستاسو دپاره رسول امانتګر امین یم د الله د طرف نه پیغامونه تاسو ته په امانتدارۍ سره رسوم دا خبره نه د ځانه کوم نه دروغ وایم فاتقوا الله واطیعون د الله نه ویرېږئ او زما اطاعت وکئ وما اسالكم عليه من اجر او زه نه غواړم د تاسو نه په بیان د دې دین باندې څه مزدوري ان اجر الا علی رب العالمین نه د مزدوري زما مګرم په رب العالمین ده د دې بدله به ما ته الله راکوي د تاسو نه څه غواړم نه نو چې تاسو نه څه غواړم نه نو ستاسو څه تاوان دی تاسو په څه درانه شوئ اتاتون الذکران من العالمین د شرک نه علاوه په دوی کې نور قبیح کارونه و هغه شیو چې لواتتو آیا تاسو راتګ کوئ نارینه و ته د مخلوقاتونه نو دا ډېر قبیح کار دی وایي د سلفو نه ذکر دی که چېرته قرآن کریم کې دا راغلی نه وی نو زما به په خیال کې تیر شوی نه وی چې یاره یو نارینه انسان دی نارینه ته هم راتګ کوي زما به دا خیال کې تیر شوی نه وی خو دا آیات کریمه که چېرته قرآن کریم کې نه وی اتاتون الذکران دا ډېر قبیح عمل دی او قبیح دی ځکه چې په نورو حیواناتو کې هم نر په نر نه سوریږي او دا یو قبیح عمل دی مګرم دوی کې دا قبیح کار و وتذرون ما خلق لكم ربكم من ازواجكم او پردی تاسو هغه چې پیدا کړی دي ستاسو د پایدې لپاره رب ستاسو د بیبیانو ستاسو نه دا ښځې الله تعالی د نارینه و دپاره پیدا کړی دي او د دوی د پیدې دپاره الله پیدا کړی دي په ډېر کې ډېره فایده ده چې په حلاله نکاح باندې واخلي نو خپل هغه خواهش یې هم پرې پوره شي شهوت یې پوره شي او دارنګه د هغې سره مینه او محبت پیدا شي ډیر مینه او محبت د ښځې د خاوند په مابین کې او دارنګه د هغې نه بچی موشي او دارنګه کور پې جوړ وي او یو بل ته چې دی سکون او آرام نیسي نو د دې هغه یوازېوالی وحشت او نفرت هغه ختم شي نو دې کې الله ډېرې فایدې اچولې دي نو ځکه وایي ما خلق لکم ستاسو د فایدې لپاره الله پیدا کړی دي بلندم قوم عادون بلکې تاسو قوم استئ د حد نه تېرېدونکي نو دی کې نور هم ذاتي کارونه وو ډېر غلط دا کوتربازي او مرضانو جنګول او اشپېلي وال او رقص کول او دا کارونه ټول په دوی کې وو قالوا لئن لم تنته يا لوط لتكونن من المخرجين هو لدوي كچيت تمن نشي اي لوط د دې خبرونه نو خامخه شي به ته د شړل شوونه مونږ به دې کلی نه وشړو نو دوی ته دا دسې اخ کاره کېده چې تا څه غلط کارونه کوي
نو دوی باندې په سب د دغه خپلو شهواتو سترګې پټې وې. قال انی لعملکم من القالین. وویل لوط علیه السلام یقینا زه د پاره د عمل ستاسو د بوس کوونکی نه یم، ستاسو د عمل خو زه ډېر بد ګڼم. رب نجنی واهلی مما یعملون. نو دعا یې وکړه الله ته چې رب زما نجات راکې ما ته و اهل زما ته د هغې نه چې دوی عمل کوي. ګورئ همیش د پاره انبیا وګوره الله ته محتاج دی او الله ته دعا کوي چې الله ما ته د دوی د عمل نه نجات راکې، داسې نه چې زه دا کار ونه کوم. حال دا ده چې د انبیا او د شان نه دا خبره ډېره لرې ده. او دارنګې ابراهیم خلیل الله وګوره چې د موحدینو امام دی، هغه الله ته دعا کوي یا الله ما د شرک نه بچ کړې، داسې نه چې زه شرک وکړم. نو همیش د پاره ورونو دعاګانې کوئ د الله نه چې د بدو کارونو نه موږ له نجات راکې او د ښو عملونو توفیق راکې. دا هر څه د الله په توفیق سره کیږي. فنجیناه واهله اجمعین. پس موږ نجات ورکړه د لره او اهل د ده ټول. الا عجوزا فی الغابرین. مگر هغه بوډۍ وه په باقي پاتې کیدونکو نه. ولې چې هغه په عقیده کې شریکه نه وه د خپل میړه سره. ثم دمرنا الاخرین. به موږ هلاک کړه وروستني. وامطرنا علیهم مطرا. او موږ باران وکړو په دوی باندې باران. فساء مطر المنذرین. پس ډېر بد دی باران د ویرول کړی شو. ان فی ذلک لآیه. یقینا په دې کې خامخا دی عبرت. وما کان اکثرهم مؤمنین. او نو اکثر د دوی نه مؤمنان. وان ربک لهو العزیز الرحیم. او یقینا رب ستا خامخا دا دی زورور او د رحم والا. کذب اصحاب الایکه المرسلین. نسبت د دروغو کو خاوندانو د بڼ لیږلی شوو ته اباغ والاو. اذ قال لهم شعیب الا تتقون. څه وخت کې چې وویل دوی ته شعیب علیه السلام چې ولې نه یېرېږئ د الله نه. الله نه یېره وکوئ. انی لکم رسول امین. یقینا زه یم ستاسو لپاره رسول امانتګر. وګوره هر پیغمبر دا خبره کړې ده چې زه رسول ما امین. یعنې دا کومه خبره چې ما راوړې ده په دې کې ما کوم زیاتی کمی نه دی کړی. نو زه په وحی باندې او په راوړلو د دې پیغام باندې امین یم. فاتقوا الله واطیعون. پس الله نه وویرېږئ او زما تابعداري وکوئ. وما اسالكم عليه من اجر الا على رب العالمين. زنه غواړم د تاسو نه په بیان د دې دین سمزدوري نه د مزدوري مگر زما په رب العالمین دا. هر پیغمبر دا ویلي دي. او پل کیلا ولا تکونو من المخسرین. پورا کوي تاسو پیمانې لره او مکېږئ تاسو د کمی کوونکو نه. خلقو ته شي نه مکموئ. پیمانې پورا ورکوئ. وزنو بالقسطاس المستقیم. او تاسو ټولو کوئ په هغه تله برابره. په دا کمی کول دا ډېر اقسام دي. څوک خو دغه تله کې ورانۍ کوي ډنډماري کوي، څوک چې دی دغه شي کې ورانۍ کوي. نو دو نمبر شی په اول نمبر خرڅوي. پاکستانی شی د امریکایي او د جاپانی په نوم باندې خرڅوي. نو دا څوک چې دی د شي د مبیع هغه عیب پټۍ نه ښکاره کوي. دا ټول په دغه مخسرین کې شامل دي. او دا عظیمه ګناه ده پشت شرک نه. دا کار مه کوئ. ولا تبخسوا الناس اشیاءهم. او مکموئ خلکو ته شی نه د دوی نه مالونه مکموئ. ولا تعثوا في الارض مفسدين. او مگر زی په مځکه کې فساد کړی. دا د قران کریم د ترجمه خپرونه وه. تر بلې خپرونې مو په الله سپارم. وصلی الله علی النبی واله وسلم. خبر ایت خبر بادشاہ ایت بادشاہ خالق دنیا
دا ټول مخلوقات ای مولا غنی مولا دا قرآن سبحان الله سبحان الله سبحان